زهران یما چی چارا سرا اکڑا یس پیر بخت خدا تارا سارا اکڑا خدا تارا سارا اکڑا ایز دل وڑو گڑنگونو نا گزار کڑما یا دخمن دی پر اختیار سر اکڑا یہ زنادانو ما خدا سے نگنلا یہ تا پسوچو پسلا را سرا اکڑا اسمانی نورا رب دا مظلومو مددگار وینو خیر کدی خلقو خندار سر اکڑا رزق میں اوپدی دنیا کی پاتی شوے یما کنینو تاسو خو پخوا دا زو جلے یما رزق میں اوپدی رزق میں اوپدی دنیا کی پاتی شوے یما کنینو تاسو خو پخوا دا زو جلے یما رزق میں اوپدی دنیا تاسو زما پا غریبی پوری خندا کڑی دا تاسو زما پا غریبی پوری خندا کڑی دا سوچ ورتا اکڑی دا موسمرا ناروا کڑی دا سوچ ورتا اکڑی دا موسمرا ناروا کڑی دا دخپلا کور بینوا دی راوستلے یما دخپلا کور بینوا دی راوستلے یما رزق میں اوپدی دنیا کی پاتی شوے یما گنینو تاسو خو پخوا دا زو جلے یما رزق میں اوپدی رزق میں اوپدی دنیا زما اللہ دا رزق ما سروادا کڑی دا زما اللہ دا رزق ما سروادا کڑی دا دغوادا دا ہر انسان سرائی پخا کڑی دا دغوادا دا ہر انسان سرائی پخا کڑی دا حغین پسی دی دنیا تا رالی گلے یما رزق میں اوپدی دنیا کی پاتی شوے یما کنینو تاسو خو پخوا دا زو جلے یما رزق میں اوپدی دنیا راشا وس راشا حال میں گورا چی ستیریگی راشا وس راشا حال میں گورا چی ستیریگی حالان کستا سن داوخ ربان دی خطیریگی حالان کستا سن داوخ ربان دی خطیریگی خیر دے کڑیرو کڑاؤنو درد ولے یما رزق میں اوپدی دنیا کی پاتی شوے یما کنینو تاسو خو پخوا دا زو جلے یما رزق میں اوپدی دنیا خکارا مروخو اندرونا پزڑ زخمی مزا خکارا مروخو اندرونا پزڑ زخمی مزا قریب اللہ خان وائی ڈر زیاد خو ارمانی مزا قریب اللہ خان وائی ڈر زیاد
مزه زد هجران پسرو لمبو کی سوزی دل یما زد هجران پسرو لمبو کی سوزی دل یما رزق می او پدی دنیا کی پاتی شوی یما کنینو تاسو خو پخوا دازا وجل یما رزق می او پدی دنیا قریب اللہ وای نورحال چاہتا ویلے نشم پٹ زڑگی رازو نخپلا کرا کولے نشم پٹ زڑگی رازو نخپلا کرا کولے نشم دبیل تانا سپیڑو مخ باندی وحلے یما رزق میں او پدی دنیا کی پاتی شوے یما کنینو تاسو خو پخوا دازا وجل یما رزق میں او پدی دنیا قلم میں پور تکڑو نن بیا یوا گلا لکما دیو مظلوم دا مجبوری دا جون قصہ لکما دیو مظلوم دا مجبوری دا جون قصہ لکما اسمانی نور وائی پغم یہ درد دل یما رزق میں او پدی دنیا کی پات د دې غمجن زمزمي سپیشل فرمایش کړی دی قریب الله خان مارتون کوس کله محمد مرتضی باچا محمد سفیان او ام هانیه بیوی کلام د شاعر نور اسماني نور ملنګ په आवाज د جمیل فانی د نظم نمبر د 3780 د هوم سټوډیو پروډکشن سوات لخوا وړاندې کیږي د رابطي نمبر یاد لرئ 0346 94 470 د نورو ناتونو او نظمونو اوریدو د پاره زموږ د یوټیوب چینل جمیل فانی افیشل ضرور سبسکرائب کړئ.